دی چې په ټپه زما راویښ نه شو دا سړی به مړ وي دی اوده نه دی. دی چې په ټپه زما راویښ نه شو دا سړی به مړ وي دی اوده نه دی. او تا پسې ونه چاودو نو ځکه ویم کاڼی دی په دې سینه کې زړه نه دی. ښکلو منیر ساخلي ژوندی دی خو ښکلو منیر ساخلي ژوندی دی خو ښکلو خو بس دومره ده چې ښه نه دی. مینهوالو راغلي یو د سبزلي مجبور سره ناست یو ملګري راټول شوي دي او غوښتنه کوي چې سبزلي مجبور څه شعرونه ووایي او موږ یې ریکارډ کړو. نو راځئ چې سبزلي مجبور په شریکه واورو چې سبزلي مجبور څه وایي. سبزلي منیر بونیري صاحب ستاسو ډېره مننه چې تاسو دلته کې رالی او موږ له پر خپل محفل کې ځای راکړو او موږ هم په زړه باندې چې څه دي موږ به هم د خپلو مینهوالو ته واورو. د غزل نه مخکې یو دوه شعرونه دي چې زما د ژوند د کتابونو پاڼې مه ګوره دردمنه به شي. زما د ژوند د کتابونو پاڼې مه ګوره دردمنه به شي. زما په حال چرته د خدایه ګیلمنه به شي. او دومره وعدې را سره مه کوه چې پوهه دې کم دومره وعدې را سره مه کوه چې پوهه دې کم ستا نه به ماتې شي وعدې او دروغجنه به شي. دا غزل دی چې ټولو ملګرو انتخاب کړی دی چې کله کله یار نه دی دا هم سړی ووژني او کله انتظار نه دی دا هم سړی ووژني. کله کله یار نه دی دا هم سړی ووژني او کله انتظار نه دی دا هم سړی ووژني. کله کله رور سړی او کله کله بل سړی کله کله رور سړی او کله کله بل سړی کله کله پلار نه دی دا هم سړی ووژني. ستړی کور ته راشمه ستړی ستړی پاتې شم ستړی کور ته راشمه ستړی ستړی پاتې شم کله ستا بیګار نه دی دا هم سړی ووژني. ستړی کور ته راشم او ستړی ستړی پاتې شم کله ستا بیګار نه دی دا هم سړی ووژني. یا ورته لاس ونیسه یا پټ په لوپټۍ کا یا ورته لاس ونیسه یا پټ په لوپټۍ کا کله ستا رخسار نه دی دا هم سړی ووژني. وخلکه دا مه کوئ یخلکه دا ښه نه دی وخلکه دا مه کوئ یخلکه دا ښه نه دی کله اعتبار نه دی دا هم سړی ووژني. وخلکه دا مه کوئ یخلکه دا ښه نه دی کله اعتبار نه دی دا هم سړی ووژني. او څو ورځې دې پاتې شوې څو ورځې دې تېرې کړې څو ورځې دې پاتې شوې څو ورځې دې تېرې کړې دا د ګوتو شمار نه دی دا هم سړی ووژني. او یا سبزلي ستړی شوې دې غزل له دا پوره یا سبزلي ستړی شوې دې غزل له دا پوره مړه دا معیار نه دی دا هم سړی ووژني. کله انتظار نه دی دا هم سړی ووژني. ډېر ښکلی او په زړه پورې غزل ملګرو سبزلي مجبور مو واورېدو. غواړو چې یو غزل راته بل هم ووایي خو د سمیع الله ارماني یو غزل دی را سره دا در سره شریکوم. سمیع الله ارماني وایي چې په قهر شوې د نن بیا د ځنې خال ورانوي په قهر شوې د نن بیا د ځنې خال ورانوي چا خفه کړې ده چې نهې د رومال ورانوي. پخوا به ما او هغې یو ځای په ټالونو ځنګل پخوا به ما او هغې یو ځای په ټالونو ځنګل اوس خلق بل شان شو چې ما ویني نو ټال ورانوي. دې سادهګانو ته پښتون تاریخ کمزوری ښکاري دې سادهګانو ته پښتون تاریخ کمزوری ښکاري چې د نصاب راله نهې کال په کال ورانوي. مونږ پرې د امن دغه یو ټکی لیکلی سو مونږ پرې د امن دغه یو ټکی لیکلی سو دا ظالمان راځي زمونږ د کور دیوال ورانوي. د مشرانو وینې توی شوې خوا یې یخه نه شوه د مشرانو وینې توی شوې خوا یې یخه نه شوه اوس مې واړه وژني زما د وړو خیال ورانوي. ارماني ودردوي وجړوي سړیکه یې کړي ارماني ودردوي وجړوي سړیکه یې کړي په دې هنر د ارماني د زړه محال ورانوي. په دې خوندور غزل باندې سبزلي له یو پیره بیازو چې یو غزل ترې واورو. ډېره زیاته مننه. غزل دی چې زما
زړه پتا خوږیږي پویه ځان کا زما زړه پتا خوږیږي پویه ځان کا جوړ د ځانه نیک عمله یو انسان کا او فیصله کول به ګرانه درته نه وي فیصله کول به ګرانه درته نه وي دا کوم حال چې دی د بل دغه د ځان کا او بیا به فیصله کول به ګرانه درته نه وي دا کوم حال چې دی د بل دغه د ځان کا او بیا به ستا زړه په هغه باندې خوږیږي بیا به ستا زړه په هغه باندې خوږیږي هغه هم لکه د ځان غوندې انسان کا او ماته ګران به دې غزل جوړول نه وي ماته ګران به دې غزل جوړول نه وي ته یو څو خواږه لفظونه را بیان کا ماته ګران به دې غزل جوړول نه وي ته یو څو خواږه لفظونه را بیان کا او درته سوال کوم پوښتنې له یې ورشه درته سوال کوم پوښتنې له یې ورشه د مجبور سبزلي کور د زړه ودان کا ډېر زبردست دی قبول به شي که نه دا ما چې څه منځونه کړي په ما چا ټول عمري په نور خاته منځونه کړي قبول به شي که نه دا ما چې څه منځونه کړي په ما چا ټول عمري په نور خاته منځونه کړي او د دې څو سړو د اختلاف د برکته د دې څو سړو د اختلاف د برکته نه ما منځونه کړي او نه د منځونه کړي په دې شعرونو باندې ملګرو خپل رور منیر بنیري له ورکړي اجازت هر چرته چې ښاد آباد او بریالي اوسئ